خو دورونه هم کور کې اختلاف راځي یو بل نه خفه کیږي په هغه وخت کې به د دې څه خبره باندې خفقان راغلی و خو نن دې خپل دې روری ته خپل دې ډلې ته خپل ملګرتیا ته واپس راغله نو زه دوی ته هرکلی هم وایم او د دوی شکریه هم ادا کوم عزتمندو مشرانو د دې ډلو مقصد زموږ دا دی چې موږ د یو بل په کار راشو بیا دا خو زمونږ دا ډلې پریدي دي د پاکستان د جوړېدو نه مخکې دی او اوسه پورې الحمدلله دا چلیږي کله نه چې پاکستان راغی او الیکشن یې راغلی دی په دې ملک نو زمونږ ډله ما چې کومه اورېدلې دي خپل د مشرانو نه هغه وخت کې ډېره زیاته کمزوري وه مخالف ډله چې کومه وه هغه زورور وه یاری خان و خدای دوبخي بډګام خانانو داسې هغو ملګرتیا دغه وه خو دا زمونږ ستاسو د مشرانو د ورځ شپه محنت کړی دی د خلکو خدمت یې کړی دی په زور زبردستی منی نه په محبت منی په خدمت منی او په خلوص او په اخلاص منی د الله تعالی شکر دی چې نن زموږ ډله چې کوم ده هغه بډګام کې دی دې ته رسېدلې چې د دوی مقابله الحمدلله هیڅوک نشي کولی او زما عزتمندو مشرانو کشرانو د دې وجه دا ده د دې مثال دا دی چې کله هم الیکشن راشي او د ترن ډلې سره څوک مقابله کې راشي نو خلک مختلفې پروپاګنډې او ډرامې شروع کړي ولې چې هغه خلکو ته نه خپل څه منشور شته او نه خلکو ته خپل څه خدمت کولی شي الحمدلله که په بډګام ضلع کې چې څومره کارونه شوي دي کاغه د ضلع نه واخله تر سکولونو پورې تر واټر سپلای سکیمونو پورې تر سړکونو پورې هر څه الحمدلله 95% چې کوم دی دا د ترند خاندان ترند ډلې نه شوي دي زما عزتمند مشرانو تاسو خو دلته مشران ناست یا تاسو خو د هر څه نه خبره خو زه خپل د کشرانو ته خبره کوم چې نن سبا د فیسبوک دور دی خلک مختلف قسمې پروپاګنډې کوي وایي دا خانان دي او دا غاصبان دي او دوی د څلوېښتو کالو نه او پنځوسو کالو نه په اقتدار کې دي او دوی د قوم له څه نه دي کړي تاسو کشرانو ته پته نشته خو دوی مشران چې کوم دي الحمدلله دوی د هر څه نه خبر دي ولې ما چې خپل د مشرانو اورېدي دي وایي چې موږ به بټلو ته پیدا تلو څوک وایي موږ به منسرې ته پیدا تلو هغه وخت کې دلته سړکونه نه وایي خو موږ چې کله نه پیدا شي وو نو موږ خپل کور کې دنده ګاډي لیدلې نو زه د بټلو او د هغې نه څه خبره یم تاسو کشرانو چې کله هوش سنبال کړ دی تاسو چې پوه شوی الحمدلله تاسو ته په کور کې بجلی لګېدلې ده تاسو په کور کې خوا کې سکول جوړ دی ستاسو کور په خوا کې هسپتال جوړ دی ستاسو کور ته اوبه راغلي دا پخپله نه دی راغلي دا د دې مشرانو محنت دی دا ستاسو ډلې او د ترن ډلې الحمدلله هر څه ګټي نن د پنجام کې دا خبره فخر سره کولی شم چې داسې کلی بنی داسې بانډه بنی چې هلته کې اوبو سکیم نشه هلته کې سکول موجود نه هلته هغو سره نږدې هسپتال جوړ دی او هلته کې هغو ته سړک جوړ دی ټیک ده بعض ځایونو کې به کچه سړکونه وي بعض ځای کې به پاخه ځای سړکونه وي خو موږ په خپله ما له یاد دي چې زه وړکې وم زه به چې ترن نه غم خادلی وم موږ تلو نو بره بڑو ګټو بټو ګڼنګ چې ورته وایي زموږ د ټیکرای اخري سر دی هلته به موږ پیدا تلو سار نه به موږ نوکرانو یا په شا واغوستو یا به واړو سار به چې موږ لاړو نو ماسخوتن له به موږ پورته راتلو نن الحمدلله په بډګام کې داسې بنډه نشته داسې کلی نشته چې هلته کې به سړک نه وي او ګاډۍ به ورته نه دي فور ویل به ورته دي خو الحمدلله ځي به نو دا کارونه په خپله نه دي شوي
دا هغه خلکو سره منشور نشته هغه څه خدمت خپل خول نه شي نو په مختلفو پروپاګاندو باندې او په ډرامو باندې کله د قومیت په نوم باندې کله د بل څه په نوم باندې کله د بل څه په نوم باندې مطلب یې څه دی چې په الیکشن کې دا خلک چې موږ ووټ راکړي او موږ سم لوته ودیږي ما عزتمندو مشرانو دا زموږ تاسو سره ورولي ده موږ نه خانان یو نه موږ خانیزم لیدلی دی زموږ مشرانو ستاسو د مشرانو خدمت کړی دی او موږ هم انشاءالله چې کله نه هوش سنبال کړی دی خپل د وس مطابق خدمت چې چا راغلی دی هغو سره خپل هغه منډه تړه ول ده او انشاءالله تر مرګ پورې به زموږ دا مشن چې کوم دی ستاسو قوم دپاره انشاءالله جاری کړي ما عزتمندو د کارونو حوالې سره به زه د رور د دغې خبره وکړه د پولو زه به بعد نورې علاقې خبره نه کوم تاسو خپل دی کلی کې وګورئ که دلته کې الحمدلله های سکول موجود دی په شنګلو کې دلته کې الحمدلله بی ایچ یو موجود دی دلته کې تاسو د پول مسله وه الحمدلله هغه شوې ده تاسو د بجلی الحمدلله کارونه شوي دي واټر سپلای سکیمونه شوي دي او بیا هم چې کله روز تر روزه مسایل چې کوم دي ختمیږي نه ورسره ورسره آبادی زیاتیږي او د خلکو ضروریات هم زیاتیږي نو مخکې هم انشاءالله دا څه کارونه چې شوي دي دا موږ کړي دي او آینده هم ستاسو چې څه ضرورت انشاءالله هغه به خدای کې موږ به کوو انشاءالله زه زیات ټایم ستاسو نه اخلم دا غرموم دي تاسو مشران ناستې دلته کې او د رور د بجلی خبره وکړه او تاسو ته پته راځي کله نه الیکشن شوی دی یو کال وشو او په دې یو کال کې زمنګ د مل چې کوم معاشي حالت ته هغه هم د تاسو نه پټ نه دی نن سبا داسې تور دی چې بچې د هر څه خبر دی د دې نه مخکې چې کوم حکومتونه تیر شوي دي هغو ملک سره چې کوم ظلم کړی دی نو د هغې نتیجه دا ده چې زمنګ ملک چې کوم هغه دیوالیه پنته روانو او الحمدلله چې دې دله کوم زموږ مشران راغلي عمران خان هغه مشن دا دی چې د ملک چې کوم دی دا ټیکمه او دا ملک چې کوم دی د پوره دنیا کې یو وقار او یو نوم جوړ شي نو هغه یو کال پروس کال یې موږ لا نه صبح خپل د ایم پی توب خبره نه کوم ایم پی ایس نه چې ایم این ایس لوم هغې فنډ نه ورکړی ولې چې مالي حالت ټیک نه او دې دله ان شاء الله تعالی د پروس کلي نه حالات ډېر زیات ښه شوي دي او موږ له به فنډ راکوي ستاسو چې کوم د ټرانسفارمر مسله ده دې لپاره به موږ انشاءالله د سروې کسان را ولېږو هغې به سروې وکړي او ستاسو چې کوم ضرورت دی هغې ته به موږ وایو په هغې باندې چې هر څومره خرچه راځي انشاءالله د سروې نه وروسته هغه به موږ ته هغوی اسټیمیټ راکړي او انشاءالله هغه به موږ تاسو له دې نه علاوه ستاسو د خلکو چې څومره ضرورت دی نو هغه موږ ته پخپله هم ښکاري ستاسو که د سړک مسله وي که ستاسو د اوبو مسله وي که ستاسو د نوکرو مسله وي نو زه تاسو دلته کې مشران ناستې زیات تاسو کشر یم زه ایم پی این یم دا تاسو هر سړی چې دلته ناستې دا تاسو پخپله ایم پی ای انشاءالله استاد چې څه کار راځي ما ته خپل د کشر په حیثیت باندې به انشاءالله تاسو حکم کوی او کارونه الله تعالی کوي او زه به انشاءالله تعالی تاسو ته دا مایوسي نه راکوم چې ما پکې منډه ونه کړه ما پکې خپل کوشش ونه کړ زما به انشاءالله تعالی بھرپور کوشش چې تاسو چې هر مسلې د ټرانسفارمر نه علاوه نور چې تاسو څومره مسایل دي زمونږ سیاست چې دی هغه ستاسو خدمت لپاره دی موږ مخکې ځله نوابزاده خان ایم پی ایو خو موږ بیا هم کور نه یو ناسه په هغه تش لاس باندې الحمدلله منډې تړې وول دي او دا ما دپاره د فخر خبره ده چې د نوابزاده خان نه زیات فنډ راوړ دی او په دې قوم دپاره انشاءالله هغه استعمال کړی دی بل ورځ هغه ټیکرای کې ټیلیفون دغه کوو تقریر یې کوو ما خو پخپله اورېدی نه دی چا راته خبره کوله وایي چې هغه وایي چې ما منصوبې وي او په هغې باندې اوس نور خلک دغه کوي تختې لګوي زه ران نه یم چې تختې لګول خو پرېږده ما در یم نوزاده خپله منصوبه وښي چې هغه منصوبه سر را وړده زه کوم چې هغه منصوبه پرېږده چې د منصوبې سوچ هم نه دی کړی په پنځو کالو کې خپل کور ناست و او بېغم هغه پنځه کاله چې کوم تېر کړي دي او دا زموږ د قوم بدقسمتي وه چې هغه پنځه کاله چې کوم دي زموږ د قوم ځای شوي دي که هغه وخت کې اقتدار موږ سره وی او پرویز خټک وزیر اعلی وی نو زه دا دعوی سره وایم چې انشاءالله د بډګام به یو مسله هم نه پاتې شوي به هر حال اوس بیا خدای پاک دا موقع راکړ ده تاسو قوم په موږ باندې اعتماد کړی دی او انشاءالله تاسو چې هر مسله انشاءالله د هغې د خلکو لوا بھرپور کوشش کوو زه یو ځل بیا د شیرعلي ماما د ده پوره خاندان او داسې ګوجر ماما د هغه پوره خاندان شکریا ادا کوم چې دوی ضروري لاس راکړ او دې ډله کې نن بیا دي شامل شل او دې ته تسلی ورکوم ان شاء الله
چې ستاسو چا سره تاسو کوم خلکو خبرې کړې چې تم دا دا دابو شي ان شاء الله تعالی غوته په خدای پاک تاسو سترګې نه کوزي ډېر ورو ورو ان شاء الله.